دا پلاټ ته دا غنم چې پکې ولړ دي، دا بوټي چیرې د دې نه دی خو داسې راغلی، دا کته سره بولو دلته دا پولې ده داسې راغلی نه. دا ګولونه چې دي دا دغې پورې پوله تللې، دا ګولونه سیدې هغلته لاندې تللي دي، داسې تللی دی. ای غنم غنم چې دي دا پوله ده، دا بیا لار راغلې ده په پټور کې، دا ګیره پټ لار راغلې ده دغه سیټ نه، د روډ نه ننګرام د دې روډ نه، دا به ګیره پټ لار لیکي په پټور کې. د دې پلاټ په مخه باندې دا لارې ورکړې ده، پکې پرېښې ده ګیره پټ. دا بیا لاندې دا د لارې نه لاندې دا بیا وله ده، د ولې نه کته خوړله، خوړ نه پورې بیا روډ دی، مین روډ د خوړ نه د دې پسې له ډېره ده. دا لارې ولې په دې مخه باندې پرېښې ده ګیره پټ انتقالي لارو. دا پلاټ ته بیا غنم چې پکې ولاړ دي داسې راغلی دی. دا لار به داسې ځي مخکې به ځي، دا د روډ لارې پرېښې ده.